हाजी नन د बॉस چې کوم دی د سیلینګ سپیکرو ساوند ټیسټ کوم دا چې کوم دی تاسو به شاپینګ مالو کې یا ریسټورانټ کې چیزیس وغیرہ یا KFC شو کنه په میکډونالډ وغیرہ په دې کې چې کوم دی په چتونو کې سپیکر لګل لایټونو تک میوزیک چلیږي دا سپیکر وي دا ورته سیلینګ ماونټ دی دا کې سیلینګ کولېږي کنه صحیح ده और دا د تارونو سیټ اپ ته په سیریز کې دیږي نو اکثر دریم کې په کې لګي نو موږ ساده امپلیفایر سره دی چلو نو سره ورته د ډیټیل دی دا د چې کوم ماډل نمبر د نو بوس فری سپیس DS16F لاؤډ سپیکر اور وولټیج چې کوم دی انپوټ د 70.7 100 RMS اور چې کوم دی پاور د 16 واټ میکس چې کوم دی نو 123.124.816 اور واټ خاو دا د چې کوم دی واټ 1 واټ او 72 dBA اور پتہ نہیں څه دی به هو نه پوهیږم ویسے دا سره چې کوم میډ ان چاینا اور چې کوم دی بوس کارپوریشن دی بوس چې کوم دی کنه خپل ساوند کوالټي لپاره باندې لګي ډېر پرفیکټ او ډېر پریمیم ساوند کوالټي ورکوي نوم دی اسنه جوړ کړي او دا چلوم دی سره नेट एम्पलीफायर 302 और कैमरे ऑडियो CD प्लेयर दे रहा CD को वक्त ने प्लेयर दे मैं स्टॉप था टावरनो दे सिंपल दी शायद चकम दे एम्पलीफायर के बतावरनो लगा हुआ दवा और दवा बचे कम दे नो दे दा प्लस थे दा माइनस थे दा गद बता रही है तोर बतौर के साथ लगा हुआ सुर बचे देखो लगा हुआ दा 10 कनेक्ट कम करे हम चले और सिंपल दी का ना लेकिन शायद चकम एम्पलीफायर की भी सुर को लगा हुआ प्लस प्लस के और तोर से कम माइनस ही ना वो माइनस को लगा हुआ ना उसे एम्पलीफायर के अंदर लगे सब ना वो रहे दे हेलो दा जे कम दे दा माइनस थे और दा जे कम दे दा प्लस थे ना पे जोड़म दी कलीम दी दा अल्तम ऐसा हम एकम दे सर लगा हुआ हेलो और दा सब दे सर हम लगा हुआ उस तरह दा चेक कम साउंड क्वालिटी दे दे हम प्ले कम ډېر مزیدار ساوند دی ډېر ښایسته او ډېر مزیدار ساوند دی تاسو خوږ لګي به سړي باندې